الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دا دين الواني آيات مبارك الله تعالى دا آياتنا دا نسخ أو دا غيد إراولو ذكر أكو تي بعض آياتنا بعض احكامات منغا منسوخ قو او یای چې کم دی ایرو د تاسو نه او داغی پدې باندې بهترا او یا داغی برابر بل حکم یا آیت نازلو. یهودیانو پدې اعتراض وکړو دا څنګه آسمانی دین دی کله یو حکم کله بل حکم. اوس الله تعالی د دې دغه اعتراض جواب ورکی دلتا چې الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض. اے زما حبیبا دا یہودیاں چی کم اعتراض کئی پدی نسخ باندی نو آیت آتا معلوم ندا چی بشک اللہ تعالی دا پارا بادشاہی دا دا اسمانونو او دا زمکی. اللہ مالک تی حاکم دی دا اسمان او دا زمکی. نو مالک چی کم دی اگا دا خپل مملوک دا حال او دا غی دا ہر حکم داغیدہ احوالنا اللہ خبردار دے. چونکہ اللہ تعالیٰ اغزات تیچہ اغزات دخل مصلحات پا بنا باندے دخل بندگان دا پارا کل یو حکم نازل کی دا یو وقت دا پارا چہ اغا حالات داغیبیہ بدلشین داغیدہ پار داغی پا دے بل حکم روڑی. تو اللہ حاکم دے بادشاہ دے اغزات دخل مصلحات پا بنا باندے دخل بندگان دا پارا احکامات بدلیرہ بدلی. او اللہ مالک تے او مالک لپخپل مملوک کی اختیار شتا چاہکم فیصلہ کیا نپاہی کی مملوک تدا حق نشتا کہ دخپل مالک نا جکم دی تپوسو کی چتدا ولی دا سکار کے. و اللہ مالک تے بادشاہ دے دا اسمان دزم کی اگر دخپل بندگان احوالنا خبر دی او دا غید مستحق پر اعتبار سر اللہ احکامات بدلیرہ بدلی. وَمَا لَكُم مِن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍ وَلَا نَصِيرٍ. اے مؤمنانو ساسو دا پار دا اللہ نما سوا بلسوک دوست او مددگار نشتا. لہذا تاسو پا ہر حال کے اللہ تا متوجہ کی گئے او دا دی یہود و مشرکینو پا اعتراضاتو باندے جی کم دی غم جن کی گئے ما فکر من کی گئے ما دا اللہ نا امداد طلب کوئے. اللہ بس تاسو پا ہر حال کے امداد کئی او ساسو مددگار دے. ورپسی آیت کی بیا دا بیجا سوالنونا ممانعت راغی. اللہ فرمائی چی ام تریدونا ان تسألو رسولکم کما سئل موسیٰ من قبلو. آیت تاسو غوارے تاسو خوخویدہ چی تاسو دا قل پیغمبر نتا پوسو کے سوالنو کے سنگ چی دا مخی دا موسیٰ علیہ السلام نکلیشو چی دا غومت دا غن سوالنو کول.
نوس آیا دا سوال کون کی سوک دی تدی بارک دری اقوال دی چی دا سوالو نبا یہودیانو کول او یا قولا دی چی دا مشرکینو کول او درم قولا چی دا دا مؤمنانو با کول نو یہودیانو مدا دا اللہ پیغمبر تا سوال کولو چرتا باندا کتاب ولی پیوزے باندے نازل ندی سنگا چی تورات اللہ پیوزے نازل کری دی او تجی کمی زمین دا پارا پدی لارو کسو کی چی کمی دریابو نا چاری کا مشکین مدا سوال کہو چی تمون دا پارا دا احد دا غر یا دا صفا دا غر دی نمون لچی کم دی سرجور کا او مؤمنانو دا تا پوس بکولو چی سنگا دا بنی اسرائیل دا پارا کفاری وی مولم دا غشان کفاری پکار دی نو اللہ تعالیٰ دا دغیطول سوالو جوابو نا ورکلی دی چی اللہ دا کتاب ولی یوزے نازل لکو داغی قرآن مجید کی روست بیان را روان دے او بیا مشکینو چی داویل چی را مونگتا دا صفا غر چی کم دی دا مونگتا دا سرو جور کا دا اللہ پیغمبر تو فرمائے کہ دا سرو جور دل دینا ممکن دا چی دا غر با اللہ دا سرو کیا و لیکن سنگا چی یہودیانو بنی اسرائیلو چی کم دی کل دا خپل پیغمبر نا دا دسترخوان سوالو کو دا مائی دی چاگ درستخان دا اسمان نبرا براتو او تیار خوراک بدیتا ملاوی دو او دی داغین بیا چی کم دی کفر کو انکار کو نو اللہ داغین خنزیران جو کل نو اسے چی تاسم بیا سبا دا انکار کے نو تاسم چی کم دی بیا خنزیران شے او مؤمنان دی دو فرمائل چی تاس تا اللہ تعالی دا بنی اسرائیل نا بہترین کفار ہدر کری دی دا بنی اسرائیل کفار خو بداوا چی کل بے گناہ اکڑا نو اگر گناہ با چی کم دی پا دروازہ باندی بیا درجوا او داغی کفارہ ہم درجوا نو کفارہ بے ادا کرا نو دا آخرت اسوائی نببشو او دا دنیا اگر اسوائی بہتا حاصل شو لیکن چیہ گناہ با خلقو تخکار شو لہ او کو دا کفارہ ادا نکرا نو دا دنیا ہم رسوائی او دا آخرت ہم رسوائی دا او اللہ تاسو دا پارا دمرا محربانی کرے دا چی ومن یعمل سوءا او یظلم نفسه ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور الرحیم چاچے عمل دبا دے اکو یا زان باندی ظلم اکو او بے توبو اسطلا نو اللہ با عمومی غفور و رحیم اللہ بے گناہونا ماف کی بل پینزو اوقات منزونا چکم بندہ ادا گئی دا پینزو اوقات منزونا دا دا پار دا ہر گناہ دا پار اللہ کفارہ گرد دولی دا چی دا سبا منزی اکو نماز کو تنگ کی دشپیر کم گناہ شوی دا باغیت اللہ کا گناہ لرکی دقا شان چی ماس بخین منزیو کی دا سبا مندوالی تر ماس بخین پوری کم گناہ شوی دا اللہ تی دا ماس بخین مندبانی اگر گناہ لرکی نو پینزا وقت مندنا اللہ تاس دا پار دا صغیری گناہ انو اللہ کا فارگر زولی دا دقا شان دا جمعی مندی دا یوی جمعی تربلی پوری کم گناہ انو شوی دی دا جمعی پا مندبانی اگر طول گناہ انو اللہ تاس انو چی کم دی لرکی نو اللہ خطا سولا داغی پا مقابلہ کی بہترین کفاری در کری دی نو دلتا مؤمنان دی کا کافران دی کا مشکین دی آغی تا دا حکم راغی چی بیزای سوالو نا مکہوے سنگا چی دا موسیٰ سے چی کم دی بنی اسرائیل سوال کولو چرا تو اللہ تمتا اللہ کارو اللہ دی مطر خرق کارا خبرو کی چی مگا اللہ اوینو و اللہ بتا باندی ایمان روڑو یا دا غوا بارک چی حکم راغی چی تاسو غوا زبہ کے نو آغی پاک سوال شروع کو کتاب بڑے وی ہو کتاب وڑوی کتاب توری کتاب سپنیا کدی بھئی وی کڑی ہو کدی بھئی وی نیوی کڑی بیزائی سوالی تا پوس کر تا پوسنے کول نو آغا حکم بتا اللہ سخ لہذا تاسو تا دے پیغمبرنا بیزائی او لا یعنی تا پوس بکاوے کتا آغی سا دین سر تعلق نوی البتا دینی مسئلہ دا نو پائے کی باقی دا تا پوس تاسو کولشے لیکن اللہ پیغمبرم قول دی کہ دا دلا علم علاج کم دی سوال قول دی قرآن مجید کے ملائی فاسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون کہ تاسو نکوئی گئے نو خواندان تاسو تپوسو کے دا خلقنا چکم پوہ خلق دی لہذا تپوس اگر تپوس کدینی مسائل بارکی ہم تپو دی پدی بنا باندی چیز دا یو علمنا دا پوہ کدنا تپو دی دا پارکوما یو ناشنا مسئلت مخامخ کوما چی خلق مخ کی اگر جواب رہنکی
او دی چه کم دی لوگون تی رسوا شی دا تپوس ام منا دی لہذا دا سی تپوس چاگا با اخلاص سرا دا دین مسئلی معلومون دا پارا کتاسو تپوس کوئی نو اگر جائز دی فبی لا یعنی و فضل تپوسونا دا غیر ممانعات ذکر راغی نو ام تریدون ان تسألو رسولکم کما سئل موسیٰ من قبلو ایتاسو غوارے کتاسو تپوسو کے دا خپل پیغمبرنا سنگا جی تپوس کرے شیو دا موسیٰ علیہ السلام نروان دے بیزائی تپوسونا شیو وبیا ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل اس دا یہودیان دا دی بدا کوشش او چی دی بدا مؤمنان چی کم دی دو کا قول او دی بے دخپل ایمان نا کفر تراوستل روایت کے رازی چی کل غزوے احد اوشو او پاغی کی چی کم دی مؤمنان شہیدان شو دا یہودیان یو گروہ راغے یو صحابی تا حذیفہ بن یمان او عمار بن یاسر تا چیرتا سو خواسی زان مصیبت کی گرفتار کرے دی او بیزائی زان وجنے زمنگا دین تراشے دا بہتر دین دی آسان دین دی او تاسو چی کندی اسی زان دی پیغمبر سرا ملگری کری دی او زان پزورا باندی وجنے نو حذیفہ بن یمان و تووی چاہی استاسو پدی دین کی دا آہل شکنے سو حکم دی دا وادی خلاف ورزی نو دی دا خلویہ گناہ دا نو اگر و تا جواب کسی وی حذیفہ بن یمان وی ما دا اللہ دا پیغمبر سرا عہد کری دی چی تر حیات بچی کم دیزو ستا ملگری ما تا باند بزما ایمان وی کفر بنا پرید ما او ستا ملگرتیا بکوم نو دی کفار و تا بیاوی یہودیانو چاہو خو یو دخپل پلار نکر دین پریخی دی یو نیوی دینی اختیار کرد دی نو تا پاگا نیوی دین کی داخلی گی اگر و تا بیاوی چی زما چی کم وعدد اللہ دا پیغمبر سر دا چی زما رب اللہ دی زما دین اسلام دے زما امام قرآن دے زما قبلہ کعبہ دا زو پدی باندی با مضبوط ولارے لہذا آگی دا سی واپس لڑ او دیر آل دا اللہ پیغمبر تا دے خبر بیان کا حذیفہ بن یمان چی مونگو لدا تے جواب برکو دا اللہ پیغمبر تا سو بلا صحیح جواب برکو واللہ ومن یتبدل الکفر بالایمان چاچ بدل کو ایمان پا کفر سرا دب ایمان پا بدل کی کفر اختیار کا مسلمان شوی دیو بیئی کفر اختیار کا نفقد دول سوا السبیلا پس پا تحقیق سرا رکش ودنا نیغلار ام دقا آیت کی بیام دقا ذکر دی چی ود کثیر من اہل الكتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا دیر یہودیان دا خوخیب چی تاسو واپس کی دا ایمان نا کفر تا ام دقا خبر چکم مخی بیان کلما چی دا یہودیان رال او حذیفہ بن یمان تیم او عمار بن سرت دول چی تاسو اسی جی کم دی زان وجنے زمونگا دین اختیار کے اگی و تخکار ہوئے چی منتر مرگ پوری با پا دی ایمان باندے قائم ہو نو اللہ دا اگی ذکر ہوگو چی دا یہودیان اہلی کتاب واری چی تاسو واپس اگر دی کفر تا پس دا ایمان ستاسینا و دا سو وجنا حسدا من عند انفسهم دا یہودیان چی تاسو دا ایمان نا کفر تا واپس گردول غواری و دا دا دوی دا زد حسد اغا وجہ دا و دا حسد یو دیر خطرناک گناہ دا حسد چی کم دی دا انسان چی کم دی دا تباہی پکند کی غرزائی رنبنی حسد چی کم دی ابلیس شیطان کلو دا آدم علیہ السلام سرا چی دا حسد پا بنا باندی آغا دا سجدین انکارو کو او لعین او مردود اگر دا شیطان گویا سوک چی حسد کیا گویا دی دا اولیاء دا نیکان و خلق و صف نا اوزی او دا شیطان پا صف کی شاملی گی دا ابلیس پا صف کی شاملی گی اس حسد ستا وی یو حسد آغا دی چی کلا یو انسان چاسر یو نعمت اوینی یو مستحق کسرا اگا تا نعمت اللہ ورکڑی وی او دی چی کم دی اگا نعمت پالکی پالکی دارالا چی دا نعمت چی کم دی ددن زائل شی او ما تا دی ملو شی او کم ما تا ملو نشی ام خیر دی خو چی ددن دا نعمت چی کم دی لار شی نو دی طویلی شی حسد او داری خطرناک حسد دی یعنی اللہ چالا سو ورکڑی وی دنیا کی
موټر یې ورکړې دي، عہده یې ورکړې ده، بچي یې ورکړې دي، مال یې ورکړې دي، او دې پلک ادارا شي چېرا د دې انسان دا مال ټول ختم شي او ماته دې میلاو شي، یا دا منصب عہده چې کوم دې ته میلاو ده دادنه چې کوم دې ختم شي او ماته دې میلاو شي. نو دا حسد دی او دا ډېر خطرناک ګناه ده. د الله پیغمبر فرمایي چې تاسو د حسد نه ځان بچ کوئ، ځکه دا حسد چې کوم دی دا نیکې داسې خوري څنګه چې دا اور چې کوم دی اوچ خشاک یا واښه اوچ واښه چې کوم دی هغه سوځی، یا دغه شان دا حسد دا نیکې سوځی یا او ختمی. او یو دی رشک، رشک دې ته ویلی شي چې یو سړی چا سره یو نعمت وویني او یا عمومي او دې پړک وي چېره کاش دا نعمت ماته ملو شي څنګه دته ملو دي، او د هغه د زایل کېدو او د هغه نه ختمېدو تمنا نه کوي یا چېره الله دله څنګه ورکړي دي دغه شان کمال هم راکړي. وي دا د دنیا په لحاظ سره مباح او روا دي، خو د دینی اعتبار سره دا مستحسن او قابل تعریف دي. ځکه حدیث مبارک را دي چې په دو کسانو باندې حسد یعنی رشک دا جائز دی. رشک څه ته وایي؟ چې یاره یو سړی صاحب قرآن دی، حافظ قرآن دی، د قرآن تلاوت کوي لګیا دی، او دی وایي چې یاره کاش ما هم چې کدي قرآن مجید حفظ کړی وي او ما هم چې کوم دی شپه ورځ د قرآن مجید دغه شان تلاوت کولی. او یا یو سړی یو مالداري ولیدو چې الله هغه له مال ورکړی دی او هغه هغه مال چې کوم دی په خزه کې خرج کوي د اسلام د حکم مطابق، دې مشیره کاش چې الله مالم دغه شان مال راکړي چې زه هم د الله په لار کې خرج کوم. نو دا چې کوم دی جائز دی او دا مستحسن دی. او په دینی کار په دنیاوي کار کې چې کوم دی مباح دی، زیاتره چې کوم دی داسې تمنا نه ده پکار چېره دې پلانکي سره موټر دی یاره زم دې موټر کې ګرځم، ادا خو دنیا سي دی ختمې دو والد اگر چې جائز دی، خو لیکن چې کوم دی زیاتر رشک چې کوم دی د دینی احکاماتو باره کې کول پکار دی. ځکه الله وی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، نیکان خلق هغه دي چې هغه رغبت کوونکي وي د نیکانو خلقو سره په نیکۍ کې. ته یو سړی په نیکۍ کې وویني نو سیالي کول چې کوم دي په نیکۍ کې پکار دی. د دنیا په کار کې سیالي نه ده پکار چې د بندانه بنگله جوړه کړې ده زم دې ځان دغه شان بنگله جوړه کړم، د ځان چې کوم دي پلانکي ماډل موټر راغښتې دي زم دې چې کوم دي دغه شان ځان پلانکي موټر ماډل موټر واخلم. دینی معامله کې چې کوم دي د نیک کارونو کې سیالي کول جائز دي او قابل تعریف دي. او دنیا کې چې کوم دي چې دغه خبره چې د سره کوم مال دغه شان مال ماته ملو شي اگر چې مباح جائز دي، خو لیکن غوره چې کوم دي په دینی کارونو کې دي. اوس د حسد باره کې یو حدیث باره کې دا دومره خطرناک سیر دي چې د الله پیغمبر فرمایي چې قطبان او ابدال چې کوم دي په زیات منځونو او روجو او صدقو باندې با جنت ته نه داخليږي، بلکې دا نیکان خلق ابدال خلق چې جنت ته داخليږي نو هغه د الله پر رحمت سره د نفس په سخاوت سره او د حسد او د بغض نه پاک سینو سره، چې کومې سینې د حسد او بغض نه پاک وي دغه خلک به چې کوم دي د الله پر رحمت سره او د نفس چې کوم دي په سخاوت سره او د حسد او د بغض نه پاک سینو سره جنت ته داخليږي. یو روایت کې راځي د الله د پیغمبر زمانه وا، د الله پیغمبر ملګرو سره ناشت او تشریف فرما او صحابه کرام سره وی فرمایل چې اوس یو کس را روان دی هغه د اهل جنت نه دی. څو ګورو چې بدی کې یو انصاری را روان دی او د سکړې دی او د ګیر مبارک نه چې کم نه د دس هغه قطرې لاندې غورځيږي او په غس لاس کې چې کم نه خپل پیزار راغست دی او جمعه تدن داخل شو. سبا بیا د الله پیغمبر فرمایل چې یو کس را روان دی هغه د اهل جنت ته دی، هم هغه انصاری هم په هغه شکل کې بیا او داسې کړی دی او را روان دی جمعه ته داخل شو. په درېمه ورځ باندې بیا د الله پیغمبر فرمایل چې یو کس را روان دی هغه د اهل جنت نه دی، هم هغه کس چې کوم دی هم په هغه هیئت او شکل کې جمعه ته راغی. عبدالله بن عمر بن عدله دغه درې واره چې کوم دی تشریف فرماو
دا الله دا پیغمبرنا چې دغه انصاری باره کې اوریدل چې دی جن اهل جنت والا دی جنتیان نه دی نو دی چې کله بهر وته دغه کس انصاری جمعات نه دی پس روان شو عبد الله بن عمر بن عاد دا اراده وکړه چې راشه د اعمال وګوره چې دی کم قسم اعمال گئی چې دا الله پیغمبر د ته دنیا کې د جنت زیر ورک چې دا جنتی دی نو دی پس رسو را روان دی یو بانه الټه ولا چرا صاحبہ کور کے ملے خفغان راغلی دی نو کستا خوخی یو دری وزی چکم دی ما تا دی خپل بیٹک کی یا اوزا کی لگ زیر آکا چی تا سر لگ اس او اسی کم یو سورج عرضی اگر بی خد رازا زان سر خپل کور تا یا بیٹک تبو تو دی اس لگیا دی دا عبداللہ بن عمر چی رضی دا اعمال گور چی دی کم کسا عمل کئی نو دا غا انساری با پینزو اوقات مون پڑی پابندے سر کولو او دشپی چی کلم او دکی دو یو څو کلمات خیر به وي او بیا به وده شو صاحب بیا را پاسېدو عبدالله بن عمر بن عاص چې کوم د ده د اعمال ولیدو لږ کم ورته ښکاره شو دا خو یې راروس عمل نه دی چې پنځه اوقاته مونږ پابندې سره کوي یا او بیا د شپې چې کله وده کېږي څلور ګوندې کلمات خیر وي او بیا وده شي سبا بیا را پاسې بیا مونځ وکړي نو درې واپس یې کوم دی واپس کېده ته نو ده ته ووي چرا ما کور کې صحابګان نو ولیکن د الله د پیغمبر نه ما درې وسی ورې دل چې یو کس را روان دی او هغه د اهل جنت دی او هغه هم توی نو ما ستا د عمل قتل چیرې ته کم قسم عمل کې چې د الله پیغمبر تا ته د جنت زیر درکیا نو ما خو ستا د اسې سړي اعمال ولیل دل هغه وته وی چې بس بای دا کم عمل تا زما ولیل دل بدغه عمل دی نو خو زما سره عمل نشته دې تر روان شو هغه پسې आवाज وکړو چې عبد الله بن عمر بن عاص یو خبره ورا یو خبره ده چې زما په لکه د چا سره حسد او بغض نشته چاله چاله سره ورکړی دي بس الله دې هغه تاغه نصیب وګرځي مال چې الله سره راکړی دي د ما په هغه باندې قناعت دې د الله په فیصله راضی مو شکریا دا غي دا کوم نو په لکه چا سره حسد او بغض نه ساتم نو دا غږ دې کې وته عبد الله بن عمر بن عاص کوم چ اوم دا غنه کیدا چې دا الله پیغمبر تا د پاره په دنیا کې چې ګم دي د جنت زیر درکو گویا حسد چې څوک چا سره نه کوي گویا دې د جنت الله مستحق ګرځي والله دا يهوديان د حسد په بنا باندې دا مؤمنان بارکه تمنا کوي چې دا مؤمنان واپس دي کفر تراشي من بعد ما تبين لهم الحق پس دا اغنا چې اختار شو دوی ته حق و دې ته حق کار شي هم دي دا الله پیغمبر معجزات هم ویني پتورا کې دا الله دا پیغمبر چې کوم صفات دي هغه هو به بالکل دا الله پیغمبر سره بالکل برابر راضي او بیا هم چې کوم دي دوی ته خپت ده دا د الله آخري پیغمبر دي خو د حسد په بنا باندې دا الله دا پیغمبر نبوت ته انکار کوي نو باوجود د دې چې دي ته حق ظاهر شوی دي خو بیا هم چې کوم دي دوی د مؤمنانو د واپس کفر ته کېدو کې دوی لګیا دي او کوشش کوي او تمناګان لري اوس الله خپل پیغمبر ته فرمایي چې دا يهوديان دا کافران مشرکان دی بتا دا قسمه قسم تکلیفونه در کوي وا دی بتا دا چې کوم دي ضرر هم در سيا دی بس تا خلاف سازشونه هم کوي او فعفو واصفحو پس معافي ورته کوا او در گزر ورته کوا ويا دلتا حتا ياتي الله بامره تر دې چې دا الله حکم تا تراشي ويا مطلب د جهاد د قتال نړوا قتال له حکم نړوا دي دا الله پیغمبر تدا حکم چې دی مشکین او تکلیفون هم برداشت کوا د يهوديان هم او دی تعفو کوا درگذر کوا چې کله الله حکم راغی د قتال او د جهاد نو بیا اوس کوم دی جهاد کوا گویا دا خبر فعفو واستحو د مشکین مبارکه او د يهوديان مبارکه چې کوم دی د قتال په حکم سره دا وی منسوخ شولا لیکن علما فرمایي چې پدې کې دا فعفو واستحو حکم عام دی پدی کی دسی او گروہ ذکر نہیں شوی لہذا پدی کی حکم طول خلق کو تدی کا کافر تے مسلمان بارہ کی دے کہ کافر بارہ کی دے چے دا مسلمان تندا حکم دے چے تا سو باند سوق زیاتی او کی نو عفو ور تا کوے در گزر و تا کوے دے کدا یوڑی خپل عمل دے دا اللہ دا پیغمبر دا طریقہ موا چا کدا چان دا خپل ذاتی ذات بارہ کی چان انتقام نہ دے اگشتے دے بلکہ اگی تا عفو او در گزر کرے دے البته چې کله دینی احکامات کې چې چا خلاف ورزي کړو دا الله پیغمبر هغه سره بیا سختیم کړی دا خو لیکن د ذاتی انتقام باندې بارکه
دا الله پیغمبر هر چاته معافي کړي دا او درغوزره کړي دي نو تاسو اي مؤمنانو هم چې کم دي یو بلتا خپل زیاتی او ظلم معاف کوي درغوزر کوي عفو کوي دا یو ډېر ښکلی خصلت او خوبی ده ان الله على كل شيء قدير بشك الله په هر څه باندې قادر ذات دی علم تعلم آیتا تا معلوم ندا چه ان اللہ چه بشک اللہ تعالی لہو ملک السماوات والارض دا غد پارا باشائی دا دا اسمانون او دا زمکی وما لکم او اے مؤمنانو نشت تاسو دا پارا من دون اللہ ما سوا دا اللہنا من ولی سوک دوست ولا نصویر او نمددگار ام تریدون آیتا سو غوارے ان تسألو چه تپوسو کے بیزایا رسولکم د خپل پیغمبرنا کما سئل موسی څنګه چې تپوس کړی شو د موسی علی السلام نا من قبل وړاندې د دینه و من يتبدل الكفر بالايمان چا چې بدل ک کفر په ایمان سره وې چا د ایمان په بدل کې کفر اختیار ک نفقد ضل سواء السبيل پس د نه رکو شولا نه غلارا وې دې په گمراهی کې مبتلا شو ودا غواری خوخی کثیر ډیر من اهل الكتاب دا اهل کتابنا یهودیان او نصوارا سو غواری لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا کاش واپس اگردی تاسو یردونکم واپس اگردی تاسو من بعد ایمانکم پس تاسو دا ایماننا کفارن کفر طرف تا وی تاسو دا کفر ایماننا دوبارہ کفر تا داخل کی د سوجینا حسدن من عند انفسهم د دې د زو د خپل زو د حسد او وجب باندې چې دوی وچرا دوی بیا کفر ته واپس راشي من بعد پس د اغینا ما تبین لهم الحق چې دوی ته حق واضح شوی دی کارو د پته دا چې دا اخیری پیغمبر حق پیغمبر دی خو بیا هم چې کم دی د حسد او وجب باندې دوی تاسو د ایمان نه کفر ته واپس کول غواړي نو فاعفو پس عفو کوي واسفحو معافی کوي او درگذر کوي حتا تر دې یاتی الله به امره چراشی حکم د الله تعالی چاګه د جهاد او د قتال حکم دی ان الله على كل شيء قدير بشک الله تعالی په هر څه باندې قادر ذات دی علم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض ايات اتا معلومه ندا چې بشک الله د پاره بادشاہی د اسمانونو او د ځمکې دا وما لكم او اي مؤمنانو نشت تاسو د پارا من دون الله د الله نه ما سوا من ولي سوق دوست ولا نسویر او نه مددگار ام تريدون آیت تاسو غواړي او خويدا ان تسالو رسولكم چې تاسو تپوسونو کې بيدايا د خپل پیغمبر نه کما سئل موسى څنګه چې تپوس کړی شو د موسى عليه السلام نه من قبل وړاندې د دینه ومن يتبدل الكفر بالايمان چاچی بدل کو ایمان پا کفر سرا یعنی گویا چا دا ایمان پا بدل کی کفر واغستو نو فقط دول سوا السبیلا پس پا تحقیق سرا رک شوا ددنا نی غلارا او دی پا گمراہی کی مبتلا شو ودا خوخیا کثیر دیر من اہل الكتاب دا اہل کتابنا لو چکاش یردونکم چو واپس اگر دی تاسو من بعد ایمانکم دا ایمان پس دا آغی ستاسو دا ایمان نا کفارن کفر طرف تا حسدن من عند انفسهم دا دی دا زد حسد پا وجہ باندے من بعد پس دا آغی نا ما تبینا لهم الحق چی دوی تا حق خوا دے شوی دے فعفو پس معفی کوا واسفحو او در گزر کوا حتی ترغی یأتی اللہ بی امره چراشی امر دا اللہ تعالی حکم دا اللہ تعالی چاکا قتال او دا جہاد حکم دے ان الله بشك الله تعالى على كل شيء قدير فهر سيز باند قادر ذات تي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد واله واطرته بيد كل معلوم لك الهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اله العالمين مونگ ٹولو تا دا
قرآن مجید مبارک فهم حاصل کی یا اللہ مونته د قرآن مجید د کول توفیق را کی یا اللہ ماته د صحیح ترجمه او تفسیر کول توفیق را کی یا اللہ کم احکامات قرآن مجید کے بیان دی په د غټول متعامل کول آسان کی او یا اللہ غټول محرمات او ممنوعات نه بچ او ساتي الہ العالمین تمام مؤمنان و مردگان و مغفرت نصیب کی یا اللہ بیماران و تا صحت کاملہ نصیب و گردے یا اللہ دن پریشانے تکلیفات مشکلات رفع کے یا اللہ زم شریع حاجات دقبل غیبی خزانوں نہ پورا کے یا اللہ گٹون اللہ کامل ایمان خاوندان کے یا اللہ گٹون نیکان صالحان کے یا اللہ دن بچی نیکان صالحان کے یا اللہ دن بیبیان نیکان صالحان کے یا اللہ استا بندگان و عجز کمزور خطاکار گناہگار یا اللہ زم گناہوں نہ معاف کے یا اللہ زم نرادش خاتمم بالایمان نصیب کے یا اللہ تے پخبل ایمان ثابت قدمی نصیب کر دے او یا اللہ گٹون لقبر دا عذاب نہ جہنم دا عذاب نہ بچ کے او یا اللہ مونٹول تا جنۃ الفردوس کے اعلی مقام نصیب کر دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.